إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد محترم عزت مندو سامعین او ناظرین او مسلمانان ورونو زمونږه مسأله په دې کې روانه وه چې د میتتې او د مرداري اډوکي د هغه پلې ویښته وغیره د دې خرڅولو حکم تیرو محاضراتو کې مونږه د دې بیان کړی وو د دې خبرې بیان مو کړی وو چې دې مسله کې د اهل علمو اختلاف دی حاصل د هغه دا وو چې امام ابو حنیفه رحم الله قول دا وو چې عظم اډوکي د میتتې خرڅول دا جایز دي سوا د خنزیر نه او د پیل متعلق اختلاف خپله د احناف په منځ کې قول مشهور د امام مالک رحم الله هغه دا وو چې د میتتې اډوکي خرڅول دا څه دي دا حرام دي قول مشهور غیر مشهور سو چې جایز دي او د امام شافعی رحم الله او د حنابلو د دواړو قول داو چې د میتتې اډوکي د غویخته هیڅ شی چې دی هغه دا جایز نه دی او دغه خبره باندې بله خبره هم بنا کیږي هغه دا دی چې څوک ورته نجس وای نو هغه خرڅول منع ګڼي چې څوک ورته پاک وای نو هغه خرڅول څه کوي جایز ګڼي په همدغه اختلاف هغه مسله د میتتې هم ده کله چې یو حیوان مردار شي هغه خوړل خو یې حرام دي لیکن هغه خرڅول څنګه دي نو د هغه خرڅولو او دارنګه د دې اډوکو خرڅولو حکم جدا دی ځکه هغه میتته چې د غوښې وغیره هغه نجس دي او چې کله د نجاست حکم ثابت شو نو هغه په نیز د ټولو آل علم باندې هغه څه دي حرام دي ځکه حلال شی خرڅیږي او نجس شی خرڅیږي نه او هر چې اډوکي دي بیا خاص کر دا وچ اډوکي نو د دې نجاست او طهارت کې اختلاف دی ځکه په خرڅولو کې هم سره راځي د اختلاف قول چې دی هغه ذکر شوی دی او پات شو خنزیر وغیره چې کم دی د دې خرڅول څنګه دي نو د هغه اتفاقی خبره وه چې د خنزیر اډوکي خرڅول او د هغه هیڅ یو شی خرڅول هغه صحیح نه دي نه ویښته نه اډوکي او د ډیرو آل علم په نیز باندې پیل دا هم په حکم د خنزیر کې دی سر د امام محمد رحم الله نه دا نقل شوی وه چې د پیل غاښونه انیاب پیل د دې خرڅول وای جایز دي خو ښه خبره دا ده چې سړی د دې نه ځان وساتي ځکه دع ما یریبکه الا ما لا یریبکه حدیث نه معلومیږي چې کوم شی تا په شک اچي نو د هغه نه څه وکړه ځان وساته نو د دې مردارو اډوکو وغیره نه ځان ساتل دا قول راجح هم دی او د دې نه پرهیز کول پکار دی او د دې نه ځان ساتل پکار دی دویمه مسله هغه ورونو د جلد المیتته د میتتې او د دې مرداري پوستکی خرڅول د دې حکم څه دی او دارنګه دې کې نور تصرفات کول د دې حکم څه دی مسلمانانو ورونو دا مسله هم د اهل علم په منځ کې اختلافي ده چې آیا د میتتې پوستکی خرڅولی شي او که نه دارنګه نور تصرفات دې کې کولی شي او که نه هغه دا دی دا مسله اصلا بنا ده په بلې مسلې باندې بله مسله هغه دا ده دباغ الجلد د دې پوستکي رنګول چې کله یو پوستکی رنګ کړی شي نو آیا د رنګولو د وجې نه دا طهارت ظاهر او باطن دواړو ته سرایت کی که یوازې ظاهر ته سرایت کی نو هغه مسله کې اختلاف دی داغه اختلاف د وجه نه په دې کې اختلاف جوړ شوی دی چې د پوستکې خرڅول دا څنګه دي
اول به دا خبره بیان کو چې تاثیر د دباغت او د رنگولو په طهارت د پوستکي د حیوان کې څه تاثیر دی. کله چې دا خبره خو یقیني ده چې د یو مرداره یو حیوان مړ شو او دغه نه د پوستکي راوویستی او دا پوستکی ته تا د باغت یعنی رنگ ورکړی او بیا وچ شو، د دې نه انتفاع او فایده اخیستلی شي. لیکن اوس مسله په دې کې ده چې دا پوستکی ته رنگ ورکړی شو، د دې رنگ د وجې نه پوستکی کې اثر څنګه دی؟ مذهب د احناف دا دی، احناف دا قول کوي چې ټول پوستکی د دې حیوان چې کله رنگ کړی شي دا چې دی هغه پاکی دی. یعنی هر هغه پوستکی، هر هغه جلد د مردار چې کله هغه ته دباغت ورکړی شي، رنگ ورکړی شي، هغه پاکیږي سوا د جلد الخنزیر او د آدمی. د خنزیر پوستکی او د انسان پوستکی دا چې دی هغه نه پاکیږي او باقی نور چې دی هغه وای پاکیږي. هر چې خنزیر دی وای د متعلق خو نس قطعی موجود دی چې دا حرام دی. هلته د خنزیر مطلق ذکر شو، غوښه د خنزیر دا نجسه ده، پوستکی هم د هغه د اقسامونه دی. او هر چې د انسان پوستکی دی دا ځکه په دباغت سره نه پاکیږي، دباغت دی کې اثر نه کوي چې الله فرمایي ولقد کرمنا بنی آدم، مونږ تکریم ورکړی بنی آدم ته، نو هغه د رنګولو د وجې نه خرڅولی هم نشي او استفاده هم ترې نشي کولی. نو احناف حضراتو رایه دا ده وایي دباغت او رنګول دا تاثیر کوي په مکمل پوستکی کې. نو چې کله یو پوستکی رنګ شو هغه پاک دی ظاهر او باطن دواړه، سوا د خنزیر نه، د وجې نجاست العین نه، او سوا د آدمی نه، د وجې د کرامت نه. نو هر کله چې دا پوستکی پاک شو نو دا ګرځي کې محل د بیع او د شرا، دا پوستکی بیا ته خرڅولی هم شي او ته اخیستلی هم شي پس ته دباغت نه. او دا خبره د امام احناف حضراتو په بدایع او صنایع نومي کتاب کې ذکر شوې ده کې دا الفاظ دي، وایي دباغت او رنګول چې دی دا اثر لري او دا پاکوالی کوي د ټولو پوستکو سوا د پوستکي د انسان او د خنزیر. او صحیح خبره وای دا ده د خنزیر پوستکی اگر که رنگ ورکړی شي، د باغت وکړی شي، نو هغه بیا هم نجست نجاست ختمیږي نه، د وجې د هغه وینو او رطوبت نه چې هغه دې کې موجود وي، ځکه هغه نجس العین دی. نو دا هغه د باغت هغه کې څه اثر نه کوي. او هر چې پوستکی د انسان دی دا اگر کوی د باغت امکان لري، خو لیکن چونکې دا د کرامت او د احترام د وجې نه د دې رنګول او د دې چې دی هغه اثر پرنګ کې او دې نه استفاده کول دا صحیح نه دي. او دویم قول د مالکیانو دی، امام مالک رحم الله فرمایي دغه نه دا نقل دی، وایي د میتتی پوستکی په دباغت سره دا پاکیږي نه او خرڅول یې وایي جایز نه دی. دا قول مشهور دی امام مالک رحم الله دی. او دارنګه په دې پوستکی باندې وایي مونځ کول هم جایز نه دی، ځکه چې وایي دا سره دا نجس دی. او دا یو قول امام مالک رحم الله دی. دا قول د هغه قول مخالف دی چې کوم قول کې د امام مالک رحم الله نه د طهارت او د دباغت او د نفی او استفادې تذکره پکې شته او مونځ کول ور باندې. وایي د اهل مذاهبو اختلاف دی په باره د رنګولو د هغه مرداري کې چې هغه رنګ کړی شوی دی. دا په وچو شیونو کې استعمالیږي، وچو شیونو کې استعمالیږي، او پاتو شو لوندوالو شیونو کې وایي هغه کې د دې د طهارت خبره نشته دی. دویم قول مالکیانو کې د عبدالوهاب ابن رشد نقل دی، هغه فرمایي نجسن، هغه وایي دا نجس دی، لیکن استعمال کې رخصت شته د وجې د نس د وجې نه چې استعمالولی شي فعالیت یې اخلي، خو لیکن لا یصلي علیه، منځ پې نه کوي. کوم یو پوستکی د مردار چې رنګ کړی شو منځ پې نه کوي خو استعمالولی شي. خو مشهوره قول حاصل دا دی، مشهوره قول د امام مالک رحم الله هغه دا دی چې جلد او پوستکی د میتتی دا په رنګولو سره نه پاکیږي، خو لیکن انتفاع جایز ده د وجه د هغه نصوصو نه فایده ترې اخیستلی شي. نو امام مالک رحم الله فرمایي د میتتی پوستکی د مردار پوستکی دا نجس دی اگر که رنگ وکړی شي. دا قول په تاج کتاب کې هم د امام مالک رحم الله نقل دی، هغه کې دا الفاظ ذکر شوي دي.
وای مشهوره د امام مالک رحم الله د اقوال ناغه دا ده چې پوستکی د مردار دا نه پاکیږي پرنګ کولو سره، ولا یصلی علیه او دارنګ مزه ور باندې نشي کولی. بلکې بعض علماء دې کې تفصیل کړی دی چې د امام مالک رحم الله په مذهب کې تقریبا 15 اقوال نقل دې متعلق هغه په مدونه کې ذکر شوی دی. یو قول دا دی چې ټول پوستکی د حیواناتو هغه چې دی هغه نجس دی، دا پاکېدلی نشي، خو بعض چې کم رنگ ورکړی شي دا په یابساتو په وچو کې استعمالېدای شي. فقط شرح کبیر کې دا خبره ذکر شوې ده، وایي که رنگ ورکوې او که نه، او که رنگ دې ولا ورکړی دا رنگ اثر نه کوي په دې پوستکي کې، نه په ظاهر کې نه باطن کې. او وایي هر چې خو لیکن هغه قول حدیث کې چې راځي کې دا الفاظ دي، هر هغه پوستکی چې هغه رنگ کړی شي نو هغه پاک دی. دوی وایي امام مالک رحم الله په دې حدیث کې تعویل دا کوي چې دلته مراد د طهارت نه طهارت لغوي دی چې هغه نظافت دی. نظافت دا مطلب چې د دې نه انتفاع اخیستل جایز دی، ورباندې فایده ترې اخیستلی شي، خو پاک ورته نشي ویلی، خوړلی هم نشي، او دارنګه مونځ هم پرې نشي کولی، او د کوم شي سره میکس کولی هم نشي د رطوباتو سره، بلندو شیونو سره. دارنګه په حاشیه د سوخي کې دا قول نقل شوی دی، هغه پوستکی که د ژوندي او که د مړ نه واخیستل شي دا نجس دی، هم ظاهري او هم باطني. او دې کې بیا بل قول دا هم نقل دی چې ظاهري چې دی هغه پاک دی او باطن هغه نجس دی. نو خلاصه د مذهب مالکي هغه دا ده چې د طهارت او د پاکوالي د جلد او د پوستکي د متتي متعلق د امام مالک رحم الله قول کې مختلف اقوال نقل شوي دي. یو قول نه دی جلد میتتي دا په رنګولو سره پاکیږي نه، خو البته انما یجوز الانتفاع بها بما ذکر، انتفاع دې اخیستلی شي، فایده ته اخیستلی شي په بعض صورتونو کې. او بل قول دا نقل دی، تاج الاکلیر والا فرمایي چې فیه خمسه اقوال، د مالکیانو نه په دې کې 15 قولونه دي وایي. او وایي مشهوره قول بیا دا دی چې دا صرف په یابساتو کې استعمالولی شي. او بل قول به طهارت هم ته نقل دی، خو خبره د دوی په منځ کې اختلافي ده خپله د مالکیانو په منځ کې، خو حاصل دا دی چې فایده ترې اخیستلی شي، انتفاع ترې اخیستلی شي، خو پاک ورته نشي ویلی، لمونځ پرې نشي کولی. دویم قول چې هغه راجح قول د امام شافعي رحم الله مذهب دی، د شوافی و، هغه دا دی چې د مردار پوستکی چې کله رنګ کړی شي نو دا پاک دی، خواکه دا مردار هغه حیوان پوستکی وي چې هغه ماکول لحم وي چې غوښه خوړل کیږي، او که هغه حیوان وي چې هغه غیر ماکول لحم وي. خو صرف او صرف امام شافعي رحم الله د دې حکم نه د پوستکی د خنزیر او د سپی هغه مستثنا کړی دی. هغو باره کې دا فرمایي چې د سپی او د خنزیر پوستکی په دباغت سره نه ظاهر پاکی کیږي او نه باطن پاکی کیږي، قطعا هغه نجس العین دی. او هر چی دا نور پوستکی د حیواناتو دی چې هر یو هغه چې دی هغه وایي پاکیږي او هغه نجاست دغه ختمیږي او هغه پاک دی، هم ظاهر او هم باطن. نو ځکه په دغه قول باندې معلومیږي چې د شوافیو په نیز باندې دا پوستکی ظاهر او باطن چې دی هغه دواړه چې دی هغه پاک دی، هم ظاهر پاک دی هم باطن پاک دی. او دا قول په مغنی المحتاج نومې کتاب کې د شوافیو ذکر دی، اکی دا راځي وایي پوستکی د نجس حیوان دا مردار دی، یا چې یو حیوان ماکول لحم خو مړ شي په خپل مرګ باندې دا مردار دی، لیکن فیطهرو بدبغه د رنګ ورکولو د وجې نه هغه پاکیږي، کله چې رنګ ورکړی شي نو دا پاکیږي. د شوافیو د پاره استدلال حدیث د رسول الله سلام دی، حدیث کې راځي هر هغه پوستکی چې هغه ته رنګ ورکړی شي نو هغه پاکیږي. او دویم هغه حدیث دی چې کله یو حیوان مردار شوی و، نبی صلی الله علیه وسلم هغه صحابي ته وفرمایل، ای تاسو د دې پوستکی نه اخیستئ چې تاسو هغه رنګ کړی وای او تاسو تر هغه نه فایده اخیستی وای. نو چې فایده اخیستل ذکر شو، دا روایتونه دلیل دی چې دا حکم ظاهر او باطن دواړو ته شامل دی، باطن هم صحیح دی او دارنګه ظاهر هم صحیح دی.
نو دې وجنا دغه اعلی چې هغه د باغت او رنگ دی دا ظاهر سره ملګي او باطن سره ملګي نو چې کله ظاهر سره ملګي او باطن سره ملګي هغه رطوبت چې په دې پوستو کې کیو هغه ختميږي نو چې د ظاهر رطوبت ختميږي د باطن هم ختميږي نو ځکه امام شافعي رحم الله قول او د شوافی او دا دی چې جلد میتتی دا پاک هم دی او دا رنگه یجوز بیعه بیع هم ترنه جایز ده سوا د جلد خنزیر او د جلد سپی هغه کې د باغت هیڅ تاثیر نشي کولی اگر که رنګ کړی شي څه فایده نه ورکوي بیا هغه نجس العین دی همداسې مردار دی آخري مذهب مذهب د حنابله دی حنابله فرمایي وایي د میتتی پوستکی دا په د باغت سره نه پاک کیږي چې کله میتته نجسه وي یعنی امام احمد رحم الله نه دا قول نقل دی چې اصلا وایي دغه پوستکی یو د هغه حیوان دی چې هغه معقول لحم وي دویم د هغه حیوان دی چې هغه غیر معقول لحم وي نو هغه حیوان چې معقول لحم وي د هغه غوښه خوړل کیږي لکه اوښ شو غوا شو غویی شو ګډ شو چیلی شو د دوی چې کله مردار شي او پوستکی وایستل شي رنګ کړی شي نو دا پاک او هغه حیوان چې هغه نجس وي لکه مثلا پیشو شوه خر شو سپی شو یا بل حیوان شو د هغه نه چې پوستکی وایستل شي او رنګ کړی شي هغه نجس دی هغه په دباغت سره نه پاک او دا قول د امام احمد بن حنبل رحم الله په کشف القناع نومې کتاب کې ذکر دی اکی دا الفاظ دي نه پاکی کیږي پوستکی د هغه مرداری چې هغه نجس وي معقول الله هم نه وي په دباغت سره د هغې پوستکی او د امام احمد رحم الله نه دا نقل دی هغه حیوان چې هغه طاهر وي او پاک وي دغه خوړل د غوښه خوړل جایز وي د هغه پوستکی په دباغت سره چې دی هغه پاکیږي او د هغه نه استفاده کولی شي او هغه پاک دی نو په دغه قول د امام احمد بن حنبل رحم الله دا هغه قول دی چې په دې باندې جمهور صحابه هم دغه رایه ده او دا خبره راجح ښکاري او دا قول فیصل معلومیږي چې دا هغه حیوان چې هغه پوستکی هغه حیوان چې هغه معقول لحم وي دغه پوستکی په رنګولو سره چې دی هغه پاکیږي او پاک دی او چې کوم غیر معقول لحم وي نو هغه ټیک نه دی د دې ټولو علماو د اقوالو موازنه چې وکتل شي او د دې ټولو قول چې هغه رانقل کړی شي نو دا خبره دوه قولونو ته راجح کیږي دوه مذهبونو ته اول دا دی چې یو قول دا معلومیږي چې جلد میتتی دا پاکیږي دا د جمهور علما ده رایه ده او دا راجح ده او په دې باندې راجح قول هم دا دی دویم قول هغه دا دی چې جلد میتتی دا پاک دی په دباغت سره د معقول لحم که غیر معقول لحم لکه دا حنافو دا قول شو او دارنګه د مالکیانو قول شو چې هغه وایي هر جلد چې دی هغه پاکیږي سوا د خنزیر نه خو مراد د پاکت نه صرف نظافت دی مونځ پرې نه شي کولی او نور استفادات یې اخیستلی شي هغه څلورم قول چې دی هغه د امام مالک رحم الله دی او امام احمد رحم الله چې کوم قول کوي وایي دا حیوانات چې دی هغه دوه قسمه دي یو معقول لحم او دویم غیر معقول لحم کم چې معقول لحم یې غوښې خوړل کیږي د هغو پوستکی په دباغت او رنګ کولو سره پاکیږي او چې کم غیر معقول لحم وي د کم حیوانات چې د هغو پوستکی نه خوړل کی د هغو غوښه نه خوړل کیږي نو د هغو پوستکی چې دی هغه په رنګ ورکولو سره چې دی هغه صحیح نه دی او دا قول چې مطلقا دا خبره کوي چې په دباغت سره او په رنګ ورکولو سره څه اثر چې دی هغه وایي نه کیږي یعنی پاکوالی نه راځي نو دا قول چې دی هغه مرجوح دی او دا قول چې دی هغه قابل تنقید دی او دا قول چې دی هغه کمزور دی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث نه دا خبره معلومیږي چې هر هغه پوستکی چې هغه ته دباغت او رنګ ورکړی شي هغه څه دی هغه دی پاک هغه چې دی پاک دی او دا رنګه هغه جایز دی او دغه نه استفاده اخیستلی شي نو لهذا مالکیان وایي چې دباغت اثر نه کوي په طهارت کې شوافی وایي اثر کوي امام مالک احمد بن حنبل رحم الله فرمایي چې اثر کوي په هغه حیوان پوستکی چې معقول لحم وي او په هغه کې نه کوي چې غیر معقول لحم وي نو لهذا راجح خبره همدا معلومه شوه کم حیوان چې دغه غوښه خوړل کیږي او هغه مردار شي دغه پوستکی راوویستل شي رنګ کړی شي د رنګ د وجې نه هغه پاک دی په هغه باندې مونځ هم کولی شي هغه استعمالولی هم شي دغه نه انتفاع او فایده هم اخیستلی شي او هغه خرڅولی هم شي او چې کم نجس وي نو هغه خرڅول صحیح هم نه دي مونځ هم پرې نه صحیح او پاکیږي هم نه
هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.